د القیامه مبارکه سوره چې د قران عظیم و شان 15مه سوره ده په مکی معظمه کې را نازله شوې ده څلویښت مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم درونکی ده لا اقسم بیوم القیامه ولا اقسم بالنفس اللوامه نه زه قسم خورم د قیامت په ورځ او نه زه قسم خورم په ملامت کوونکي نفس باندې چې هرو مرو بیرته ژوندي راپاڅول کیږي ایحسب الانسان الن نجمع عظامه آیا انسان دا انګیرلې ده چې موږ به د هغه هډوکي بیا راټول نشو کړای بلا قادرین على ان نسوی بنانه ولنا من خوان ده غد گوتو ده بند بند پسم جوڑو ولو بند قادر يو بل يريد الانسان ليفجر امامه خو انسان دا غواړي چې د قیامت څخه د انکار په وسیله ځان د شریعت احکامو د منلو څخه په خپل وړاندې ژوند کې هم بدې چارې سرته ورسوي يسأل ايان يوم القيامه د مسخرو په توګه پوښتنه کوي نو د قیامت ورځ به کله راځي فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر بیا کله چې سترګې ټیغې وخیژي او سپوږمۍ بې نوره شي او لمر او سپوږمۍ یو ځای کړای شي په هغه وخت کې به همدغه انسان ووایي چیرته وتښتم كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر اتكلنا هل تبدا پناهكم زاين نوي فهغا ورز بيواز استعد پر وردگار پوران دي تمي دلوي ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخبر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو القى معاذيره په ورځ به انسان ته د هغه ټول مخکې وروسته کړي عملونه وروښودل شي بلکې انسان په خپل خپل ځان ښه پیژني اگر که هر څومره عذرونه وړاندې کړي لا تحرك به لسانك لتعجل به ای پیغمبره په بیړه بیړه د دغې وحی یادولو یعنې د قرآن د لوستلو لپاره خپله ژبه مخوځوه علينا جمعه وقرآنه بشك ده غدر باند از دكول او در باند الوستل زمون پو زمدي فإذا قرأناه فاتبع قرآنه نو كلا چه من دال ولو پا هغ وقت كي تد دي قراءات پا غور سر آوره ثم إن علينا بيانه بیا ده ده پا مطلب باندی پو هول هم هم ده زمون پو زمدي كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة هیڅ کله داسې نه چې تاسې فکر کوئ اصلي خبره دا ده چې تاسې په بیړه ترلاسه کیدونکي شي یعنې دنیا سره مینه لري او آخرت پرېږدئ وجوه یومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة په هغه ورځ به ځینې مخونه خوشحاله کې راز وي د خپل پروردګار لوري ته به کتونکي وي ووجوه یومئذ باسره تظن ان یفعل بها فاقره او ځینې مخونه به بدرنګ وي او انګیري به چې له هغو سره ملا ماتونکی چلند کیدونکی ده کلا اذا بلغت التراقی وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق هیڅ کله داسې نه چې دوی ګمان کوي کله چې سا مرۍ ته ورسیږي او وویل شي چې شته دی څوک دم چوف کوونکی او انسان به وانګیري چې دا له دنیا نه د بیلتانه وخت دی او یو پونډی په بلې پونډی پورې ونښلي
غورز بوستا د پروردگار و لوری تا ورگرزیدل فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى خو هغن حق ركتیاو گانه او نیل منزدا کرد بلکه دروغی ویل او لحق چخه واوخت بیا پا غرور سرخ پلی کورنه تلار اولا لك فأولا ثم اولا لك فأولا افسوس دی ستا پا حال او بیا هم افسوس دی او بیا افسوس دی پا حال دستا او بیا افسوس دی ایحسب الانسان ان یترک سدا آیا انسان دانگیر لی دا چه هغه با هم داسی پا خپل حال پری خودل شی الم یک نطفتا من منی یمنا آیا هغه دیو ناچیز اوبو نطفه نو چه ده مور پر احیم که تسوله کیگی ثم کان علقتا فخلق فسوا فجعل منه الزوجین الذکر والانتا الیس ذالک بقادر على ان یحیی الموتا بیا هغه د کلکې شوي وینې یوه ټوټه شو بیا الله د هغه جسم جوړ کړ او د هغه غړي برابر کړل بیا یې له هغه نه د نارینه او ښځې دوه ډوله پیدا کړل آیا هغه خدای چې دغه ټول کارونه یې کړي دي په دې قادر نه دی چې مړه شوي بیا ژوندي کړي